से तन के आग से फूलों ने गुलशन को बचाया है, मुहाफिज अमन के हम हैं, ये दुनिया को दिखाया है। हमारे फूल से बच्चे शुजात के निशान ठहरे, सितमगर के लिए जो मौत ये जर्री जवान ठहरे, इन्हीं की जुर्रतों ने कौम को यकजा बनाया है। मुहाफिज अमन के हम हैं, ये दुनिया को تکام مالا دے اٹھ سوک مارا کئی سوچو کو اجتماعی سوچو کو ایک سڑی لا اٹھ ویر کو چی چوک زیاد کابید بی چی تعلیم یافتہ بی چی تاسو اخر خورا بدا ہو رہی سی چی تاسو لسوحلتو لرا ہو رہی سی چی دان اخر ایسا نکی چی وی گئی وان خبر ایوی وی سبایی بیایی تا یو تند رو اخلی وی تا وی چی مرا پرونی خبر خدا سی نا افسوس دار آئی چی مونگ وزیر اعظم دوی ورځې مخکې تقریر صرف دغې له وکړو صرف دغې له یې پیمان چې تقریر وکړو قوم ته چې پیټرول یې ګرانول او ډیزل سبا نه یې ګرانول نه پرون نه بل پرون یې تقریر وکړو او صرف دغې له یې کړی وو چې پیټرول ګران شي چې راخل بهر راونوځي نن یې صدر صاحب یونیورسټۍ لره لغلی وو قسم دی که په یونیورسټۍ کې څوک ورته کېناستل الوی صاحب چې کلاس فور یې ویله راغونډ کړل دا دې ما سترګو لیدلی وال دی زه په خپله غږځنه د ګلکرم د پروفیسر د بیټک نظر ووتم تاسو لهلته راغلم همدا خبره شروع وه نو دا سوال مې ته چې سړي ته مقصو چې را غریب دی او که مالدار دی سړي ته دا مقصو چې دا د پیټیای نه و که د هغه نه دی تحریک اصلاحات پاکستان دی دا یې مقصو چې جمعیت اسلامي دی که جمعیت العلماء اسلامي و که پیپل یا نیشنل دی دا یې وکسو چې سړي څنګه ماضي یې بېداغه ده که بېداغه یې نه ده کرونا و بازار له څوک نشه راوتی او څپر یې له او بالبخت له او چورې کنډوله او علي مجد له ما لا اله الا الله په محمد رسول الله علیه مې ویلی و مقام دی چې د دغ جیب نه مات کړی ایکس ټریول کړی یو ما یوه روپۍ مزدوري پکې نه کړی او ما دا وړه وړه چې دی په روژه کې مو په کرونا کې مرسولی دا چا نه پټې نه وي نو زه دا سوال یې ته کوم چې تاسو چا نه وټ ورکوو څومره خوش قسمتی ده چې مونږ یو لیکچرر دلته مونږ سره ناست دی و هغه ته په تعلیمي هغه باندې وایي چې زار قسم زما ولیکم دا شانته د یوت والا شول دا سفر نه چې یوه کورنۍ نه ټول کسان ودرېږي چې کوم یوت والا تاسو وایي چې دا ښه سړی دی وایي دغه عرفان نه ښه تکړه دی زه وایي دا بچی ورور یاره ور خوریی بهته کېنام و هغه وی ودروو په مشترکه تور باندې انشاءالله کاغذونه وی ټول سره جمع کوو بیا وی ګرځېږو کلي په کلي کور په کور و چې کوم سړی علاقې ولې خاورې په خدمت باندې تمامېږي غله مونږ ما ته خیبر سی بویل چې ما اکیډمی کولاو کړی ده والا که ما سره نیټ شته چې په هغه کې هغه پریکټس وشي و نه ما سره بالونه شته ما ورته وویل چې په 200 روپۍ کېږي ورته ویې ویل چې په 2000 نو ما په زړه کې وویل چې ګوره را مخلص ته کړي ده وایي ما ته ویلي وایي چې 15000 و د 2000 نه 15000 روپۍ صرف د دغه نیټ و د بالونه لپاره زه د تیار کوم دویم دغه ټورنمنت چې څومره ارګنایزینګ کمیټي ده پر کامیاب ټورنمنت او پر کامیاب پروګرام زه تاسو له مبارکباد درکوم ان شاء الله تعالی چې شپې په یوه بجا بیم دلته راوبسره شو په کوزه کې مې لاړ دلته کور دی دلته مې وسره دفتر هم شروع کړی ان شاء الله چې تاسو دفتر وي ویګی وې سبا یې پکې ناست وو دا د الیکشن خبرې نه دي رسېدلی ځای ته رسېدلی میاشتې نیمې کار پکې پاتې دی دا سوال مې ته چې څومره خوري تاسو په دغه ټورنمنت کې وکړه د علاقې په نورو ټورنمنټونو کې او په نورو ګراونډونو کې هم کوو او منډه او خدمات ورسره وهو زه اول عبدالخیل ټیم لا ځکه چې هغه دویم نمبر کې راغی و ما په حلقه کې هم دي هغوله مبارکي ورکوم چې هغه مقابله وکړه او چې څوک یې بایږي هغه مخکې تسلسل جاري ساتي او هغې نه بعد بیا د ما خپل د څلور پلار د میشاخیلو ټیم چې پاکې نورې تپیم دي دا ښکلي ښکلي ځوانان دغو لهم زه ډېره مبارکي ورکوم ډېر ښکلی ګیم یې وکړو زه د کمیټې دپاره د 15000 روپۍ د نقد اعلان کوم دغې کمیټې ته انشاءالله میلاو شي چې مونږ په وینو کار کېږي انشاءالله وتعالی چې مونږ ته د شپې او د ورځې حاضر یو
دا نه سیاسی سوچ دی چې مونږ دا سوچ کوو چې الیکشن ولې ورته خو دا یو سوال ته کوم همیشه زه د سټیج نه ویم چې ماته یې شاجي ګل نه ښه او مضبوط سړی په کوکې خیل کې میلاو شي قسم ده که بیا دل هم زه ووټې ورکړم او نه یې دسره منډه ووام خو چې نه یې دنه خر ته نه میلاویږي نو دا دې مونږ نن ورې سر براغی مونږ یې ته لاسر نه شو دا دې ویژن دی هغه چې دا ټوله علاقه وي د کوکې خیل ابادوو بلکې دسته خیبر او ټول فاټا او ټول پاکستان کې نه په لاهور کې مونږ کینډیډیټ وړو څومره یې خوشقسمت خبره نو دا یو سوال مې دی چې اجتماعي سوچ وکړو ښه سړی سلیکټ کړو منډه وهو کور په کور چې څومره ښه سړی وي هغه له وټ ورکړو چې روان وخت یې تاسو کامیاب وکړو دا الیکشن ډیر وړوکی شی وي هېڅ شی نه وي الیکشن هغه وي چې تا ته خلک وایي چې ته یې مامشر یې او دا خدمت وکړه زه قسم ده چې په خوشحالېږم چې څوک وایي چې دا کار مې وکړه او زه یې وکړم چې زه مان غټېږم زه دا خبره ته کوم مونږه الیکشن کې وو که نو مونږ د خلکو خدمت کوو نن ورځ چینی 7200 روپیو ته بورې رسېدلې ده او انشاءالله تعالی اوس انټری نن ما ورته کول او کړي هغو ملاګوري سخیفون او وزیر ډانډ او شاکس ټیډی بازار او پالی مسجد کې هغه نوی هوټل سره او په جمرود کې وزه په خپل اناس کوم هفته پس ان شاء الله تعالی چې چینی راشي وې 500 نو ریټ بورې کام ان شاء الله تعالی دا سره ما وعده ده لا لا کور نه لا لا سره مونږ چې تر اخره خوره ولې خړه خوره نه پیدا ویو اوس په دغه ځای کې ان شاء الله تعالی چې پر ریګي ماډل ټاون کې هر قسم کې الکوت کیږي زه یې تاسو نه مندګیم کوم تاسو سره زما مشوره هم کوم په دغه ځای کې وکړي خیری د ګروډونه مونږ جوړو خپل مدد آپ ته ته جوړو زه زیات ته څه واغ نه ولم زه مونږ د پارټي کم سر لخکر چې الحاج شاجي ګل صاحب اعتراضي تحریک اصلاحات پاکستان اعلی دای ژوند لري یو چې کم بچی بلاول او شفیق شیر یو وزنم درای چې ان شاء الله تعالی چې دغه خلکو لري داسې حقوق مونږ راوړو لکه څنګه چې کراچي د لاهور د اسلام آباد او د پېښور او د کوټي خلک راوړي دا شنت وین ان شاء الله تعالی د خپل چې رقم صاحب کفاره وته وي دغه لري ټول خدمتونه مونږ راوړو که په هر څه سره وي.